دلوی او بخون که خدای پنامه دوا موگکان لیکوال آرنو کریتی گامبج جباره درخت دانش کتابتون جبارون که محب و رحمان محب یه اوراز یا موگک پر یومیز پورتشو چه سوو مومی او دا بخونده وروی یو جرغانه غگ را مستشو او دا سوگ می خوگوی موگاگ بخته نکوی تا سوکی زواب داو زیو موگاکیم موگاگ خوزیم زه هم موگاکیم لمرای موگاگ وخندل ها تا سداول موگاکی تا سکولایشه موگاگ بخلنزی تا مندک را او زان سره یو کیک را ور اگرا دا ها سیده چه موگاکی کولایشی یو ریختی نای موگاک کیک خورلایشی تی نشه کولای بل موگاک زواب ورکر و گره اوزدک را اغد کمپیوتر پرمایز ده کیک انزور را کش کر لمره موگاک قانه نشو تا غصه نشه کولای چی ریختی نای موگاکی کولایشی اغا لمه سخه یو پنسل پورتکر او وی جوو و گره مال دی پنسل سر سو بکرل دا هغه سدی چې ریښتینی موګاکی کولای شي بل موګاک د کمپیوټر ماینز کې ځینې انزورونه راوستل زه تر هغه ډیر څه کولای شم وګوره لومړی موګاک وپوښتل خانو زما په څیر نسا کولای شي ناڅاپه د کور پیشو راڅرګنده شي او غړمبېږي لومړی موګاک په ژړا کېږي او نه مرسته لومړی موګاک لری منډې کړي او ژاړي ما سکری بل موګاک ژر لاس په کار شي او د کمپیوټر په ماینس کې د یو سپای ویډیو راوړي چې پیشو پرې وویرېږي لومړی موګاک بل ته غېږ ورکوي مننه تا زما ژوند وژغوره ته یو ښه موګاک یې کټمټ زما په څیر پای موږ د درخت دانش په کتابتون کې ډېره ښه او خوندوره کتابونه لرو تاسې کولای شئ چې له www.ddl.af څخه لیدنه وکړئ او داسې کتابونه هلته ولولئ واورئ او دانلود کړئ